شي. نهم سنت دان بیاو دے دا مشرانو دا موسیٰ علیہ السلام دے دی خلقو نوری فیدیم دریش تری شپک دیرش علماء ری کری دی وال دلتا گور دا وال فیدہ پا کرالا چونکہ امسال دا پا اختیار کو اختیار کیوان ہوئی ویلے بی آسواق نور شیئی اختیار کینی دینا قل نے اڑتی ویلے کم کانے دی کانے کی دری قول علماء ری کری دی اول آکانے ری چھلی موسیٰ علیہ السلام جامعہ تختا ہو لیوا دویم قول علماء ری کلے نفس کانے ری تینی قرآن و سنت کی نیشہ بس منگے من کو اسے مجمل پریدی دریم امام ماجی دلی کی ویدیو کانے ری سوار لسے پینزل لس پوٹھائی دیو گدوالے دمک کی طرف لما علم دے دلت عبارت تے موسیٰ علیہ السلام آو آلو نفن فجرت اللہ تلاوی روان شوی دین دول سنی فن فجرت تیز روان شوی انفجار خلقوی کن انفجار شو آیت مانی سوال لے دلتے یویلی فن فجرت بلزے کی وین فن بجسد ان بجاس مانا کمی روانی دی انفجار مانا زیتی دی تعرض دی تطبیق بین الآیتین بارا کی دو قول علماء ری کلی دی اول انبجاسو لگ لگ روانی وی آخر انفجار شو زیتش وی کوئی چی کنے نا اول لگ لگ ہو بی آخر یو دم روح جی دویم قول علماء ری کلی فن فجرت دا ضرورت پا وقت کی زیتی ہو دا ضرورت بچی نو کمی وی او دس کئی معمولی خوندوی لکا عام بمبا دیکھ لو کیا وغیرہ چڑھا کئی نو فن فجرت آئینن لفظ دعین قرآن کی تقریباً اتل لسکرت راغ لے دے جدا جدا مانا گانو باندی کل رازی پا مانا دستر گئی سورہ مائدہ پینزہ سر ویک نمبر آیت دویم کل رازی پا مانا دی چینے باندے سورہ کام شپک آتیا وہی کہنے یہ خچینہ دا پھولان چینہ دا چینہ دا چلاڑی اوپا دی سکرے لامبارے کولانو کل کل با دبنی سرے دانے آماتم تشرے کا چی مونگ لے مرا کڑے درم کل آئین دا اللہ پا صفت کی رازی بے آئیننا سورہ تو آن نہ دیر شمبرائیت سلورم کل آئین راجی مانا چینہ دا جنت دا جنت چینہ مراد دا سور زمر شپگم نمبر آئیت دہر کی مراغلی پینزم کل آئین راجی مانا دی طول اللہ شاملی گی آئین پینزم خالص یقین عین الیقین سورہ تکاثر ہم نمبر آیت آیت بانے سوال دی عین مانت دی مقام کی تمیز دی کافی والا وی اللذی یرفع الابحام ارکل چی دا عین ان تمیز مرتبہ کی واقع دی تمیز خودی تورکی چی ربل چا ابحام رفع کی دیکھ خودنا رفع کی گی اگر آپ اخبر ہے امم مشترک بانے مشتمل لے مفسرین جواب کہی دی جواب حاصل اللہ چی دل تک قرینہ موجود دکھا نا چینہ انفجار دو بو دے ادی قرینی دو جنہوں اس تا اشتراک نا خبر ہوا تا شے واقع شو پا مرتبر تمیز کی قد علی مصر جواب دو سوال
دول شنی ولی شوی بس ار چا خپل ګذرو پیژندو بتور مثال دار مومن دو دار ساپو دار شنوارو دار احمد زو دار دیو دار بل قد عالمه کی معنی دا عارفه را دا علم معرفت ما بین کی بے فرقو ندی کنا ولقد علمتم الذین کیالتا بے بینی انشاءاللہ قد علما اللہ تلاوی معلوم کڑا کلو ناس نری قوم مشربهم خپل ګذرو مفسرین دا آیت په تشریح کې نقطه بیانې یو کور دی چې په کې خاندان جنگونه دي روزانه ایدی د حل د جوړوالي لپاره دوه طریقې علما لیکلي دي اول دا ټول خاندان متخین شي دویم بس تقسیم کې ورونه بل بل کې دلیل پیدا آیت دی قد علم کل ناس کلو ناسین دا کلو کی دو قول علماء لیکلی اول جمع را دویم اسم جمع را کافیہ کی بتا سو ویلی کنا جمع اسم جمع جنس اسم جنس مصدر مبنی للفاعل للمفعول مصدر معلوم مجهول حاصل بالمصدر معلوم مجهول اس پہ چلوی کرزے کی دور گئی کلو ناسین مفسرین لگی کہ جمع شی ایدیر پارا مفرد بینش درے مشرب مانا گدر نو کلو جمر و مشترد مفرد دے منگوی پید بار دا کلو واحدن ار سڑے لارو مشرب بے اولی ویلی مقصد پری چینکی آشر سکل لوب دی زکی ویلی مشرب ٹکی دا خڑو بول جامی منزل زامی منزل اللہ روس خبر دا منگوڑ تویلی کلو خوراک کوئی اسکل کوئی من رزق اللہ دا اللہ تعالی دا رزق آیت بانی سوال لی من رزق اللہ دی مقام کی اویلی دیکھ کی چھ فیدہ وا رزقونا خطول منگل اللہ را کئی دلتے ویلی من رزق اللہ مفسرین جواب کئی من رزق اللہ پا دیو جمانی اویلی چھ بلا تکلف را روان دے بغیر تکلفنا سار بچن کور رو چچ چول دو تاک نبر آبار شن بس اس سمڑ زامبال تو بھی نیول پاکھا بیکڑو بے دی آیت نمو تزلو یہ استدلال کردے من رزق اللہ دلیل لے بدی بانی چی درزق اطلاق پقت او پقت پا حلال بانی کی گئی نا پا حرام شرقیت کے بیرا موضوع تشریقی کے خیلی کی مفسرین جواب کہیں من رزق اللہ ستاسو استدلال دتی جنہ غلط دے چی دی تخشیص وقت حلال پورے دے دل دا کی خاص رزق معلوم دے چیلے ویلے چی منو سلوہ نور پٹور اطلاق کی دیش بلد ابو آرائی وَلَا تَعْثَوْا مَگْرْزِ فِي اللَّرْزِ دِسْمَئِ كِي مُفْسِدِن فَسَادْ كُنِنْدَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ آیت بانی سوال لے چھئی دی تکڑی ربط مخی سرسرے سکر قرآن کی خواہ ارد تکڑا یو بل سر ربط لری مخی دو خوراک ہو دستاک تذکرہ شوا دل تو سوئی چکر انسان خوراکو کی چکاکو کی دین اور اس سے فساد پیدا کی گئے بے فساد منہ کوئی مفسرین میرے آیت پر تشریح کی لکھی انسان دے بیکارا انسان دے پا خیٹا بانے مور دے اس طرح دے ڈوڑے مور ترازی مفتا نوچھ اس پساد مکی کرے کئی بے اللہ دبور کیشنا بکوئی دا تعثو عیتو عطا دے کی معنی دا سخ پساد دا یو پسادو بل سخ مبالغا چا ویلی دی چھے عیث ویلی شی اغا فساد محسوس لاؤ عثا مانا فساد حکمی عیث مانی سوال لی دلتے ویلی وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِين مراد دا فساد نریجے کی کم فساد دے زی
مفسرین دری قول بیان دی دری جواب. اول جواب پا کدا دی چه تاسو دا ذخیره کوئی ما حدیث کمرا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی که دوی دا ذخیره مخیره نوی کرده نن بس منگ دی غوخو بدبوینی نکوالی لا تعطا و منا ذخیره مکوئی. دویم قول علمو لکلی لا تعطا و منا ناشکری مکوئی کم بخت دوی ناشکری شروع کرده ناشکری دی توی لکیگی چه دنیامت نسبت اللہ لوکا حسن بشری وی دوی وی کنه دا تا گنج سخی علی حاج ویری دی او دا قشام فلان دی اخل کلا ورکڑ کئی. درم قولو لمولی کلی دی ولا تعثو فی الارض مفسدین دل تکی مراد دا فساد نا ناکار عمل مکوئی غلط عمل پخپل ناشکری دا فی الارض یویلی عرض مراد مفسرین لکی جدوی اسمک مراد دا کم جاگی جدوی اسے دل یو قول دا دے دویم قول باز علمو لکلے چی دینا طول اسمک مراد دا وجہ دا دا انسان چی کل گناہ کے انو آغاز سبب جوڑی گی دا پارا دا دے چی طول اسمک بانے گرد وڑی رہشی تقریبا ابن قیم سل نقصان نا دا گناہ زگر گردی دی یو پہ فساد دے دلیل پہ اقروی دا ابو حریرہ دے چھ ان الحبارا دا زان اسمان دا ظلم دا وجن گناہ دا وجن اس تا گڑ وڑی گی رزق اللہ پہ قید کی دا قشان ابلو وید تے کہ عام ساری وغیرہ نوینو بس اسمان دا گناہ دا وجن پاہت سارا وہ بانیم قید دا رزق رازی او بو مفسدین مفسدین حال دے کم حال دے مؤکد کافی والا نم پختنا کوا کنا ما یبینو حیات الفائل یو المفول بہی شپک کس ما بے ذکر کئی شر جامی کافی والا حال محققا دویم حال مقدرا دریم حال مترادفا چلورم حال متداخلا پنزم حال موتوعا شپکم حال مؤکدا دل دا کی حال مؤکد دے مترادفا خود یو زیل حال ندور آلا متداخل یو پبل کی حال شل موتو آج توتیو تمہیدی دا پارا توسیب دا زیل حال پوس پی زیتی محققا چی تابی دی تیبار نئی مقدر چی لکا خالدین مؤکد چی دا حال و زیل حال ما بینکی جداوالی نرازی نمفسدین حال دیکھ لیکن کم حال مؤکد اید مانی سوال لی فی الارض مفسدین مقصد بری تکڑا کسا دے ایدیو مانا دادا اللہ دا خلق من کرد سرکشینا سرکشی گو رہونا کئی پاری غی زوانی دا خیر ٹبانی مارے پر گڑوڑی در نکی گی دویم قول علمو لکلے چھ مقصد بری مقام کی تجرید دی بے دلتے ہوئے ری مفسدین لفظ مفسدین کی اشارہ شو دیلے چھے کلا کلا افساد شرعی وی لکا قتال جنگ چھے کہی پائے کہ کورو اب کورو نہ تخریبے گی بل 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 دل دے ویلے آغا چھے شرعی نہیں ہے آغا مکاوئی. مفسدین دا آیت پہ تشریح کیلے کی خاص کر ابو حیان آیت کی اشارہ شو دیلے چھے انسان دزان سر طعامم جمع کولیش ای کی موسعات تے اروس آیا کی دویم سبب سبب دا عذاب خود دویم دے سرسرا نور اسباب ہم بیت تشریح کی یو دو دے دو نور دی ویس قلتم ناشکری وکنا یاد کا ٹیم جتا سویلی یا موسیٰ شرطم صبرنکو والا طعام واحد پیو طعام باندی طعام خیو نہیں دیکھ دو قسم طعام دی یو تولیش من بلویلیش سلوہ
تام واحد اور تولی ویری عام مفسرین پدی کی نہ اقوال بیان ای اصل کی دو عمدہ تیات ساتھ ای یو دا علا طعام واحد یو نو عوا طعام طعام دویم جواب دار ہے علا طعام واحد اختلاف دی کن رات لو یو بچرات لو بل بمرات لو بل بچرات لو بل بمرات لو اصل کی دو خوشے پرس کا یو نا شکر خلق دی کنا نفتح لنا دعا غانا منگلی دربنا چرو باسی منگلنا مما دا حسنا چراتو کئی اسم کائیتا فتح لنا دیتا لیش وسیلہ جائز وسیلہ کی شپک اقسام دی یو دبل چانا مطالبہ را دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر لوی علی رو رکی منگلم دعا غانا سعد رضی اللہ علیہ وسلم منگلم دعا غانا بللہ غیو امالم دعاو غارا وی اللہ دیتا لم نقبلی و آغلم شیخ الاسلام ابن تیمیہ اگر دلتے وہ قیدہ بیان کرے دا وی زان صالح کا پا دنیا کی جی سمر مسلمانان دی ٹول تالو دعا گانے مانزے کے غاری تشہود کی غاری کنا عباد الصالحین بارا کی دعاو وسیلہ جائز دا ربک اللہ لفظی ولی ذکر کی دیلے ولی جی سبب دے اختصاص مما تنبیتو دا مما کی من تبعیزی دے تنبیتو نسبت دزمکی نسبت دے انبات شوید دزمکی ردی رویلش مجاز تلخی سوالا ہوئی کنا عقلی لغوی کل دوار یو جی کل گڑ وڑ کی نسبت دفی لیل آخر ما ہو لہولا من بقل ها دین مخ کی بارت پٹرو باسا مأکولن مأکولاً من بقلها من بقلها پیدبان ترکیب سر بدل لیرے من مانا دیسی ویا یو خرج لنا چھ منگل رو باسی من ما دا اغتنا چھ راٹو کئی خوڑلے کی گی من بقلها اغت شہرے چھ عام سبزینے مأکولاً من بقلها بقل کی من دفار بدل شر من مانا اتا اقسام دا بدل لی قطر نداؤ مغلو لبیب والا چھو ہوئی بے بدلو صفت کی فرق دے یو کی مبدل من ہوں مقصود بے ذات بدلی ہو دا مبدل من ہوں توتیا او بل کی مقصود اول ککشی اولی کافی ہو شری جامی کے بیرے ای مسئلہ تاسو بیرے را قطعیہ مانا تھری بادرنگ وفومی حادی کی دری قول علم اولی کے لیے یو قول علمو لکرے فوم مانا اوگا اوگا منگل راکا دویم قول علمو لکرے فوم مانا غنم درم قول علمو لکرے فوم مانا عام حبوبات دال دی لوبے دی نور شیون دی لیکن امام دمشقی پخپل تفسیر کی لگی چھ فوم دی مقام کے پمانا دو اوگی سر دے وہ فوم یہا دے وجہ سرہ وی ارکلک دی کی مانا دا حنتا ہو کی آغا ادنا دا حنتا خو اولادا پس ذکر دا ادنا کی مراد اولاد سنگا کئی دوے موجہ دا دا چنگی دی مقام کی اوے لے من بقلی ہا مانا سبزین ہے غنم حنتا چاہ سبزیانوں کے داخلہ کرے چی طرح پہے کہ داخلہ کی عدس مانا نسکو بسول پیز دی لفظ کی اشارہ شو دیرے چی دا گورا حلال دی بنی اسرائیل اللہ آیت مانے سوال لے اوگا جمع پیز زمان دو امت دا پارت سنگے دی دیکی دو قول علمو لیکلی آول چی کل پوخ نشی نبی حرام دے بوی کی گی دویم قول علمو لیکلی ٹکی دا من بیب خاص پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے منگ دا پاری دی جواشتا امام بخاری سے چاہ پختنا ہوکڑا پیز دے خوڑلے وینا
به ورته ویلی چې وګه دې خوړلې ده وینا ګندنه دې خوړلې وینا په یاد منه راځي ولې وې ځکه ملګري مو ته ضرر کېږي او ملایک هم کېږي. مفسرین د آیت په تشریح کې لیکي دې مقام کې بقل ذکر کې نو بعضې په دې کې د حرارت والا دی بعضې د رطوبت والا بعضې د برودت والا دی او بعضې وچې قثائها دې مقام کې ذکر کې بادرنګ چې دی دا یخ دی او د سره رطب نرم دی. فومی ذکر کیا احار دے گرم یا بسم دے. عادت سے ذکر کے ودا بارد دے یخ دے دے اس طرح یا بے سوچ بسل چاہے دا احار دے اور رتب کچھ پوکھشی گور بے بارد رتب گرجے گی دا حکمت موافق مطالبہ اکڑا عام سب سے ودا دا را کئی رسات کے اس دا غصہ موسیٰ علیہ السلام غصہ شد ویلا چی ویلی قال وی ویلی اتستبدلون کی دیجے کی دا حمزر پار دا استفحام توبیخی دا مانا دا ایتاسو بدل کی آخ لی اللذی آغشے ہوا ادنا چہی سے تکم دے پا مقابل اللہ سکی شہر غرا سکم بخر کے کم شے آخلے حسید قوی پریدائی. ابن کثیر دا آیت پہ تشریح کی لکی ویدہ دلیل لے دوی پہ معاسی تو گناہ باندے تس تبدیلونا آیت بانے بے سوال لے سنگا گناہ دادا ویزہ کدوی دا مطالبہ کڑے وا دا وجہ تکبرنا دوی مطالبہ کڑے وا دا حرس دا وجہ دیو جناخو موسیٰ علیہ السلام سوالم دوی دو پارا ہونکے دیل ویلے کی گئے معاسی معاسیتا استبدال کے بیو قیدہ زان سریاد ساتھائی پا دی استبدال لفظ کی مفول بھی آ مطلوبی ہوا ادنا ادنے اور تولی ویلے مفسری دا آیت پا تشریح کی لگی چھ ادنا دا دری وجہ نہ دے اول ادنا پا مانا دا نیز دے کد مطلب دا شیون تاسن نجدی ملاوے گی ہوا ادنا نجدی نجدی ری دا قشان پا دے کدا مانا دا چھ قیمت دیر ارزان دے دویم قول علمو لکلے چھ ادنا کی مانا دا رزالت تا بے مانا دادا اتستبدلونا آیا بدل کیا اخلے یا غشے ہوا ادنا چھ حیثیت کم دے پا مقابل اللہ سکی چھ اوچت حیثیت والا دے. درم قول علماء لکلے ادنا پا دے کی مانا دا دون دا کت کوزو باللذی ہوا خیر خیر قرآن کی اتو مانا گانو بانے رازی روس سوالاشی سوری علی عمران کی خود دلتا آیت بانے سوال لے باللذی ہوا خیر من و سلوالی ولی خیر ویلی مفسرین پائی کی اتسو وجہ بیانی زان سریات ساتھ آول خیر خوزہ کرے چھ قیمت دیر گران دے چرت سیسیت مرز چرت عام پیز میز دوے موجہ دادا خیر پدی ہو جمان دین چید اللہ تعالیٰ پہ احسان راغلے تو دے احسان دا اللہ ہو درم خیر پدی ہو جمان دین چید لزیج دیا گا خندور لے چلورم خیر پدی ہو جمان دین چید بلا تکلف تکلیف مگلیب پکی نشترے بینزم خیر پا دی وجہ بانی دے چی شک نشت رہ دے پا حلال والی کی صرف اصولو کی حلال دے دا شپگم پا دے کی نورم دیری فیدیری مزیدار ہے کم بخت و آغ آخ لے دا پریدائی احبتو
دی امر کی دو خبری دی، امر دا پارا تعجیز دی او دلتا کی مقصد دوی تسلیلم دی. ای بی تو دا دلیل دروی دو گناہ دی، ولی گناہ دی زکر جزا اللہ ورکلا. ای بی تو کتش مصرن دی خار لرا، کلوی مصرن کلوی مصرا، مصرن نفس یو خار دا خارونو، او مصر جی ذکر شده این مراد دا معلوم مصر دے قاہر والا، نو مصر عام دے و مصر خاص دے. و جنب بازی مفسرین دا آیات پا تشریح کری کلی دی چی دوی بیرتا واپس شو لاړ مصر لا. دویم قول علماء لکلی چی دوی مصر تا نورا غلی مگر پا وقت داود علیہ السلام کی، و دا قول راجح دے. آیت بانے سوال لے دی مصر لمصر ولی ہوئی، مفسرین جگر کی ذکر این پارا حد دی کنا، جلال آباد کار دا پارا حد دے اقبل کم جے نشترو دے و کم جے پورے دے. دویم سوال لا دے مصر کار بانے آوالا ولی ورکڑا، جواب دارے چھ پدی کی دا شیونہ ملاوی کی رسمی دارے یار ویدا دلو حرانو کسرا پڑی مڑی و بیلچے ملچے تبرگی وغیرہ دا شینال تکی خرچے گی. فا ان لکم دا اصل کی جزا دا شرط پڑ دے ان تحبیتو کا کتشوئی، فا ان لکم یقنن شر استاوز دا پارا ما آغاسا سألتم جتازو سوال کڑے دے. دلتا اندماج دے لارل کارونی شروع کرل، پٹی دیو بلچی دیو تبرگی دی پڑی مڑی دی، نسو چل بیوشو اختکڑ شو راغی علیہم الزلہ پدوی بانی زلت و مسکنتا. حدیث کی مراجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو کور لالو آل تری دی کر کیلی اسباب پراتو سپارو جغو داو دا یو دا خود زلت اسباب دی بارے کئی. نووی سیوے پشترہ مسلم کی لکلی چی بہتر رزق کم نیو دے چاوی تجارت چاوی غنیمت چاوی زمی دارا. قرطبی بیوی زمی دار انسان کو سمر حقوقم پکی آدا کی خب بیم بس پریشان ہے، پندے وغیرے چاو دی بعد باران سر تکلیب کی زوربت دری پسلہ کی آئی علا رالا علیہم. مفسرین وی دا دلیل لے پدری خبرو باندے یو دا چھ پدے باندے الزام را گئے احاطا شمول سمی گیر کردی زلط کل جی دے پس اللہ کی علا را شنو دری مانا گانی دی الزام احاطا و شمول دویم کلپ مانا دے الساق سرائی. ضربت مفسرین لکی آخستر شوی دا ضرب و سکنہ آغا ٹاپا چکم پا دی روپے بانے والے شوی دا دین انو جدا کی گنا ایر ویدہ اسیل لوٹ تی اسیل روپے دا ٹاپا پیو والے شوی لکت سنچا ٹاپا پا دی روپے والے شوی دا چی دایی منی لے کی کنی نمانی لے کی دقشان زلت پا دی مانی جخت ولگے دو اوستر زربید اللہ پر نیس قیمتیم دیگا نا دے انسان تشبیر سرو سرو ذکر چی توقیع السلطان آلتا باچہ دسخط کئی لکہ دلتے ای روپے بانے ہو کو چی پریوتی انو بیکاری چی گوتی پیوہی جوڑی گی گرد کی نمالومی گی چی صفحے کی پڑکی گی چی وہ اس وزائی قیمتی کی گی رؤوس الاموال دے انسانم قیمتی رے زکاة اور پور انکتر مکلفم دا دے. آیت بانے سوال لی الزلت والمسکنہ دا زلت والمسکنہ ماں بین کی فرق سرے مفسرین بلے کی اسو فرق بیانی اول زلت تعلق ساتی دا امر باطن سراو مسکنہ دا امر ظاہر باطن کیم زلیلی و ظاہر کیم مخوارا جامیش لی دلیلی. دویم قول علمو لکلے
زلت دل تک اس مانا خراج پلازم شو جزیہ پلازم شو مسکنت بس عام پقر آیت بنی بے سوال لے اللہ تعالیٰ اوے لے چھ داخل زلیل لے و مسکنت کے واقعی دی یہود خوڑیر مالدار دی کلیسا پرپو مانا پلچکی ملچکی جوڑی خلکولا نو قرآن وی زلیل دے ہو دے وی چھنا مالدار درے جواب دی یہ جواب دا چھ مالدار پدے کے خاص خلق دی عام یہود زلیل لے آگا پدے مناسبت نرہ جی چھ ملک دال آباد کی ٹی دا پلچک بجوڑ کیوں کو لیکن قانون ادھر نوے اوڑا ضرور کی لکو کی اور روپی تالک دے انہوں رزان لوڑی ایدی دا مانا دا دویم امام ماجدی لکھلی چھ اصل کی دوی مالدار دی خو لیکن اخلاق دیر کمزوری دی یہود نصارا و اخلاق شر البریہ بل جائے کی وہی چھلے حیواناتو نمدہ کتھرے او کل کی گی چھلے دوسرا بالفعل تم مقابلہ کرا لے یہ دزگیر کلی ہوئی نہیں ولی نطالبے دی خلق کو اخلاق معلومی گئے دا آیات بمبی تعالی معلوم شی اللہ وی داخل زلیل دے ہو دے کی مسکنت دے درم قول علماء لکھلے ٹک دا مالدار دیو خو لیکن طبیعت کی حرص پروت دے آیت کی اشارہ شو دے لہ زمیدارہ کول دلیل علامہ رزلت دا خواروزاری سڑے گا نا اگر کسب کسب دے حدیث دا مسلم کی راجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی زمیدارہ کی چوشے دے وکر اچات تے غلا اکڑا اغم تال اللہ صدقہ کی حساب آئی سمرا اچھتا خبر آدھا امام نووی سے با اختلاف ذکر کرے ہو دا قرطبی محاکمم ذکر کرے وباؤ دیکھ دو قول علماء لکلی اول رجعو واپس شو پا غزب ماندی من اللہ دا اللہ تلا دخوا بے غضبین دی بی کم دو قول دی یو قول علماء لکلی دا بار پار دا مصاحبت تا باو کی معنی در جعو دا پختو کی معنی بھی سکائی راو گرزی دل چھ ملگرے ہو دا دوی سر غزب دا اللہ کلچ راو گرزی دل انو غزب ہو سر غاڑا غاڑے ہو دویم قول علماء لکلی چھ باو کی معنی در جعو ندا دی کی معنی در استحق دا بی غضبین حق دار شل دا غضب نبی مانا دارا وباؤوا اللہ تلاوی حق دار شل دا غضب من اللہ دا غضب اڑکین دے اللہ تلارا لے گلے من اللہ کی عظمت دا غضب لے اشارہ وا اسباب الغضب غیر المغضوب کی داوی ریشی ہو نباؤو کی اقولو لمو در رجوعو کی رجعو دویم کی منا در استحقو اول کی بغضبین کی دابیر پار در مصاحبت راو گرد دل چی ملگرے ہو در اس طرح غضب دللا دویم حق دار شل در غضب درم قولیات ساتھائی باؤو کل کل پا خیر کی مستعمالی گی سور یونس دری نوی نمبر آیت سور عنکبوت ات پنزو سمبر آیت ال تجدہ مزداق دے کل کل پشر کیم استعمالی گی سور مائدہ نہیش نمبر ہے دادوان عبید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی راغی لیری ابو او بنعمتی کا علیہ و ابو او بزنبی ابو او لفظ راغی لیرے نعمت لم راغی لیرے و غزب لم راغی لیرے زنب لم راغی لیرے غضبین کی تنوین دا پارا تعظیم دلیل پی من اللہ دے جواب دا سوال دوی بانی شدہ غضب را گئی تیرے ظلم ندی نا اسباب اللہ دوی برابر کرو ذالک دا چلے بے انہم یقنن دے کفر کرے دے بے آیات اللہ دا اللہ تلا پایتن باندے کانو فیلے ناقص مجارے بانے داخل شنو دوام کانو یک فرون کانو
بآيات الله کې څو قول علماء لیکلي دي. اول بآيات الله نه مراد نه معجزات دي. اعراف کې برش دویم قول علماء لیکلي بآيات الله نه مراد تورات دي. دریم قول علماء لیکلي بعضی آیتونه د قرآن دی ټول قرآن نه دی. څلورم قول علماء لیکلي دی چې ټول آیتونه دي. بآیات الله بعام په درې مصداقاتو باندې راځي. قدرت د الله، معجزه د نبی، آسماني وحي. دا یو جرم. وس ان من المعصيه المعصيه بعدا گناہ ر گناہ لرا کاگی ويقتلونه ذي وجل انبياء عليهم السلام بغير الحق بغير جرم شرعنا رس ورا شکر ويقتلون الانبياء دلت النبيين ولت الانبياء دلت بغير الحق ولي حق من الفلام راغي الت بنكيره وي بغير حق نقطه بالت بيانيگي چې دې مقصد سره دا خبره به یاد ساتي چې انبیاء علیهم السلام قتل شوی دي. کله اختلافي مسله ده چې قتل د انبیاء شوی دی کنه دی شوی. یو قول علماء لیکلی چې نه دی شوی. استدلال کې دا پیش کړي لازم دے پہ مبائی نصرت دا مومنانو انبیاء رسولانو. دویم کا انبیاء قتل شی بے خدای بیزتی رالا ندلتا یقتلون کی بے دوی تفسیر کے مانا ضرب شدید سخت والی ورکڑے انبیاء اولا دنو علیہ السلام تذکرہ دنبی صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ. دویم قول دا چه انبیاء قتل شوی دی او دا قول دا چه دی قرآن ظاہر سن برابر دی. کتووی دا خو شہید شی یو کسیم بیزتی رالا نا شہادت افتخار دی. شہادت خوار چال اللہ نور کئی. دویم کتووی منگو لازم دے پا منگو بھائی نصرت دنی رسولانو ال تکی نصرت پا ادبار دا دلیل سر مراد دے. رسول نبی دلیل کی اوچھے تھی. دریم جواب دا چی نصرت دا رسولان ہوئے لے لے قتل دا انبیاء اور آغلے بل قتل چر تب مانا دا ضرب شدید سرانے دے آغلے لغت عربی کی. زکریہ علیہ السلام یارکے یحییٰ علال کی علیہ السلام زمان دا نبی دا قتل کوشش کرے رہے چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قتل کی. ندل تب اسوال دے چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان دا جنگ کی ولی شہید نشو. ابتخار ہو دا دری جواب دی. یہ جواب دا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید دے حکمن یہود زہر ورکڑی ہو. دویم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید شوے ہوئے میدان دا جنگ کی نو عام خلقو بلیش گناہ کولا کہ جوندے ہوئے نو کی دیش دین کی نورم احکام راغلے ہوئے دیو وحم دا تفکو دا وجہ شہید نشو. درم چھو دا اسلام دا دشمنانو بلہیو بل قیام و مزاج برابر ہوئے چھو رہبر دا اسلام گا وجہ دے تاریخ بے جوڑ کڑے ہوئے. سلورم آساسی بنیدی وجہ دارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان دے جنگ کی شہید نشو. کچر تا شہید شوئے نو دعان قریب دا طول صحابو زون بٹک بیلوئے لیکن مینے اس رڑی رہی انتہی زیتا ہوا ای برداشت دانو شکاولے. یہ ورز نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ملگر نو جدا لارو طول صحابو بس خواروارو شو ابو حریرہ چھو اور داخل شو باغلا نوولی گر زیدل یہ ریدل کنسو کی قتل نکی یہودی قتل نکی. بل حدیث کی راجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پا
په ورځ قیامت د الله په نسبانی سخت پیدبار د عذاب سره هغه کس دی چې د نبی وجلې یو یا نبی روشت شوی دی وجلې دی. د ورځې بری ظالمانو دیر لسوان بیا شهیدان کړو، سار به دروازې بندې کړې، دکان قتل به کړو، مازیګر به ایسته کلاو کړې. نو قتل په معنی د ضرب شدید سره غیر مناسب. دا مسله به تفصیلي چیړلې ده فتاوۃ اللجنه دریم جلد 251 نمبر صفحه، او محققین مفسرین د آیات په تشریح کې موي بغیر الحق. دلته آیات باندې سوال لې نبی لکه چې په حق باندې بے جایز چې سړی قتل کی، حق منا شادی شده زنا کړي، جواب دار بغیر الحق دا حال مؤکد ری حال مقید نه دی. نبی معنا دا ویقتلون او دی وجل انبیاء علیهم السلام بغیر الحق بغیر د جرم نه چې جرم ثابت شي اندوم د دې په وړاندې. دویم قول بغیر الحق معنا شری جرم نه دی کړی. دریم قول علمو لیکلی بغیر الحق معنا په باطل دی انبیاء قتل کړ په باطل باندې. څلورم قول علمو لیکلی دی دوی انبیاء قتل کړ بغیر الحق بسبب رد الباطل، انبیاء رااله باطل رد کې نو دوی ایسته وشل. اوسو ګوره دا علما چې وژني کله یو ځای کې وژني کله بل ځای، کله یو انفجار کله بل، دا ولې وژني بغیر الحق؟ الله وی دوی اصل کې باطل رد کوي نو باطل دانه برداشت کوي، نتیجه څه شي؟ اشته قتل کی بغیر الحق بسبب رد الباطل. بل ذالک بما ذالک دا چلے بما په سبب دا اسو اسو چې نه فرمانی کړی او کړه تجاوز دے. ذالک اسم اشاره کی پنځه قول علماء لیکلي دي. یو قول علماء لیکلي ذالک اسم اشاره مراد تی استمرار دے، استمرار الزلت. دویم قول علماء لیکلي چې مراد دي نه استمرار د مسکنت تی. دریم قول علماء لیکلي د دین مراد غضب دی. څلورم قول علماء لیکلي ذالک منا کفر بالآیات، دلته کې مراد څه دی؟ کفر بالآیات. بما عصوا وكانوا يعتدون، عصوا فعل ماضی سره تعبیر شو، یعتدون فعل مضارع. ایشان مړ پخا دی په طلب کې پروت، طبیعت کې پروت دی، اعتداء وسم کوي. دویم عصیان معنا حق دلی والو، اعتداء معنا مخلوق دی حقا تلف کوي. دیم ګډوډ کې ایم کړو نو یو سبب دار هغه کفر به آیات الله، معجزات رد کړو، تورات رد کې، قران رد کې، قدرت رد کې. دې سره سره قتل د انبیاء یو کې، ایدی سره عصیان د الله د امر یو کې، اعتداء وکړه، نتیجه څه شو؟ انو باو اقتشو په غضب باندې من الله د الله رخوا صحیح سره ولګوا. وروسته آیات کې اوس دعوت ورکوي صحیح دین لا حاصل بدی، څه کوي چې بری ګډوډم سر دی راشي قرآن او سنت اومنی اجر نه به ډبل ډبل. قرآن ډېر عجیب کتاب دی، دوی له کوم طرف لار بند کړه اوس بل طرف ورته لار اخلاص ای. ان الذين يقننا انسانان چې ایمان راوړي والذين اخلوا شي يهود او نصارى دي من امنا. آیات باندې سوال لې ان الذين امنوا من امنا، ایماندار نسنګ مطالبه نه ایمان کیږي او تحصیل حاصل لې. آیات کې پنځه جواب دي. یو جواب دا دی ان الذين امنوا
دین مراد منافقان دی. من امن مطالبه رد سی ایمان منافقان نے تعبیر پا امنو بیا والے ہو کی مفسرین دا آیت پر تشریح کی لگی ظاہری خواہی مسلمان انسان لوئی نبی امانا دادا ان الذين يقننا انسان ان شي ایمان راوڑے رے نفاق من امن بالله شا شي ایمان راوڑ شرعی منافق دا منافقت ایمان پر خودو دویم قول علماء لکلے ان الذين امنوا مراد ایماندار من امنت مراد دوام دے نبی امانا دادا ان الذين يقننا خلق شي ایمان راوڑو من آمن باللہ شاہ شیمان راڑو پا اللہ دوامن درم قول علماء لکھلی ان الذین آمنوا باللسان من آمن قلبا نبی امانا دادا ان الذین آمنوا یقنن نا انسانان شیمان راڑے پشبا من آمن باللہ قلبا شاہ شیمان راڑو دیزڑکیم سلورم قول ان الذين امنوا مراد مؤمنان دي من امن دين مراد مؤمنان دي خو ذکر کی تاکید نبی معنا دادا ان الذين امنوا يقرن خلچ ایمان راوڑو من امن تاکید ویری پنجم قول دادی ان حرف بر حروف مشابه بالفعل الذين امنوا موصول سلی اسم دی فلهم اجرهم عند ربهم بس دے خبر اول الذين هادوا ماتوا ماتوا فله طول مبتدا من امن دے اس طرح خبر ہو لگا نو ایت کی دو طریقوں باندې لاڑو حرکت اول ان الذين يقننا اخر شيء ایمان راوڑے وعمل الصالحات نعمل کے قران و حدیث برابر فلهم مجرون دو الاشر دي در پوڑان دي يربم بيني يون بكي غم والذين آدوا آخل يهود دي دقشان نصورا دي و دستور بندگي كي چانچ ايمان دو دوين راوڑو پا الله و پورز السنعي دبي تحصيل حاصل نرازي والذين هادو هادو يهود اليهود ولي وي ديگه دري قول اولا موري كلي دي یو قول دا چھ دوی ویلی انا حدنا الیک اللہ مطال رجوع کرے دا پخپل دالت استعمال کرے نو بس حادو یو ویلی ورد اللہ دویم دا سگی دا یہوزا یا دا یہودا اولاد دی اغل منصوب دی درم قول شیخ الاسلام ابن تیمی وی یہود علی یہود ولی وی لأنهم يتهودون وقت القراء دوی بچے کرتا تورات لسو اسے بخوا سیدل زمانگ دو مطم بازی قراء دا عادت لری خراب عادت دے کل اسے بطور مثال گردان کئی یا بلکہ اندر شرش خوزی کے اوڑتا نا تا خو عادت دے یہود دے یہود لے یہود ولی وی پو وقت دا جریان دا تلاوت کی دوی خوزی کی نا ابن کسیر لکی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگری تا با گمان کو دے پسرون مانے مرغان دے خاموش بناسو دا بے دول اس خاندان دی چنکہ آدری پہ کی پاتے ہو اس تاغیل بے مشہور و منصوب آئیل شو نا یاد شو پائے باندے آیت بانی سوال لے دریم حادوی پہ فیل تعبیر کے خودسی بے رہے شی الیہودہ فیلی ولی ویلی مفسرین جواب کی جو دے پخپلہ حدنا فیل ویلے ہو ایدوی دا فیل موافق دو جنیشتے محادو ویلے حدنا و حادو والنسوارا دیل نسوارا ولی وی دو قول علمو لکلی یو پدے کی مانا دا نصرت دا دوی دا عیسیٰ نصرت کردے ری علیہ السلام خدا قول ضعیف دے اصل کی نسوارا دا ناسورینا یو کلے دے ای کی دیو سیدل دیر بے عیسیان بمنوائی عیسیان خو آغا چاہتا ویلے کی چی عیسیٰ علیہ السلام منی
عیسیٰ آغا چوک منی شو یأتی من بعد اسمو احمد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم منی نو دانو سواراو نا سفر کلی کی وشیدل والسوابئین. عبدالکریم شہری ثانی دی متعدد مزداقات ذکر کری دی، یو قول علماء لکلی دی سوابئین دی ابراہیم علیہ السلام قوم چھ دستور بندگی کولا، دویم قول علماء لکلی سوابئین آغا چاہتو لکی چھ بیدینا، دریم قول علماء لکلی سوابئین سمانا کتابین، سلورم قول علماء لکلی سوابئین دا منا چھ پینس منزو نکی او مقبل لاری، شپگم قول علماء لکلی سوابئین اغا انسانانو چھ دیر شوزی بمن ولید نوح علیہ السلام پا دے قوم کی لا الہ الا اللہ بمن ویلی، او دسے بیولے چھے پر اسطورو کی اثر شتا سیرو، وم یو قول علمو لکلے سوابئین آغت سوکو چھے دے ہودن سواراو پا دے منس کی و تب قوارا سرور بیم خریل اندامون بیم زان نکٹکو لندائیو مخصوصا، خو بنا بر ہر تقدیر غیر مسلم تل تایت مانے سوال لی دل دیم چلور گروپ نے ذکر کرو، سور مائدہ کیم چلور دی، سور حج کی بیش پر گروپ ذکر کی گی مجوس موسر راوڑی ہو والذین آشرکو، قرآن سنگ پہ ترتیب لانوڑو، مفسرین جواب گئی چھو مقصود پر مقام کے بدویبان رد دے انتا مقصود تفصیل لے، کم جائے تفصیل مراد انہوں تفصیلی کرنا پکار دا، کم جائے کچھ ردی اس اجمالی اشارہ پکار ہوا، من آمنا چانچ ایمان راڑو پا اللہ دق شام پا دی رسو سنائی، آیت مانے سوال لے ایمان لکا چھم دی دوشی ان لوے لیشی ایمان باللہ والیوم الاخر نور ممن بھی بنی، خو نورم دیر دی، مفسرین جواب کہی دی جواب حاصل لہا چھ مراد دا ایمان نا ایمان شرعی دے، ایمان شرعی کی طول ایمانی آترالا مومن بھی رالا، یہ ابتداء و انتہائی ذکر رحمنس کیا رالا، وعامل سوالہن نوامل ہوکی دا قرآن و حدیث برابر فلو مجرہم ندل آجر دا عمل ددوئی دے، اجرہم سمنا اجر عمالہم اجر دا عمل ددوئی، عبارت پا حضب دا مضافو عند ربهم لفظ کی اشارہ شو دیلا چو انسانانو لکت سن چھ پا اللہ باندی پناہ نرازی استاسو پا عمالو مانیم پناہ نرازی، حدیث کی رازی یو کس دے بطور مثال دزرے پا اندازے عمالو کے دا اللہ تعالیٰ پنیز مانے دا لوئی گی لکا دا غر اندازی لے ورسائی، دا اللہ پنیز مانے قیمتی نے مومن عمل لے عادی بینہ گانی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا یو ساد سانگی دا وجی چلا روا وائی خواہ کی ونوا یو کس کٹ رجی سک بھی زخمی نشی اس لئے تقلو پل جنہ وہ سموڑی دا یو زرڑی شی دا وجی نیست جنت دیو سپی دیو ابو دسکو دی احتمام دو جن لارا جنت لا بل پیشو وساطل بند ایک لار سوربانی مڑا شنو لارا جانم لا پا اللہ پنین راجی نستانسو پرم عملم نراجی بل صفتی سرے ولا خوفن نوچر تبیرم نیالیم پدوی باندیم، مخی دیو فرقونا منگزی کرکڑا پوت کی دل دا محبوبا دا مطلوب ماضی کے او دا قشان استقبال کی ثواب نور کی دل علیہم لفظ کی اشارہ ہوئے دیل اچھی یہ بورمانی خود گیری گی منا نبکی دوی غم فات تیر زمانہ کی
امام ابو حیان دا آیت پا تشریح کی لکلی چی اصر یو دے خو لیکن لاری جدا جدا جنت تر داخل دو اساسی منیدی دو شیونا یو تولیش عقیدر توحید من آمن باللہ دویم پائی کی عمل سوال اتباع السنہ اگر کدی مانیم سوالوں چی عمل پل ایمان کی داخلون ولی ورست بے ویلی مفسرین جواب کئی دی جواب حاصل اللہ دیلے ویلے کی گئی احتمام دا عمل دا اللہ تلکار دا عمل سر دے گا نا نصب مصبانی سڑے نشب بچ کے دے صلی اللہ تعالیٰ خیر خلقی